زودن دا پی کے 24 گھنٹے الغدا پڑی کے بہترین کارو کہ ہر سڑی دا جان رسول ڈیر گران کار دے کا قاتل بن کے رہتا نہ جیتا ہے نہ مرتا ہے کیوں حق لینے سے ڈرتا ہے ہے حق ہمارا ہے حق ہمارا عمران خان چې دی هغه زموږ ستاسو یاد تاریخ انصاف لیډر نه دی. عمران خان یو بینالقوامي لیډر دی، هغه د امت مسلمه لیډر دی، او هغه عظیم لیډر زموږ ستاسو لپاره په جیل کې پروت دی. د هغه جرم دا دی چې هغه د آزاد پاکستان خبره کوي، د هغه جرم دا دی چې هغه د ریاستي مدینه خبره کوي، او د هغه جرم په بنیاد باندې چې هغه د هلته کوي. دا زموږ ستاسو ذمواري جوړیږي چې د عمران خان په حق کې ووټ مو واچو او د عمران خان د ووټ تحفظ مو کوو. بار بار پرسې بردم دغه خبره کوي د ووټ یو خو خپل پولنګ ایجنټان چې تکړه خلک دي د مخکنی په شان الیکشن څوک نه دی، ځکه چې ریاست پاکستان نه غواړي چې عمران خان کینډیډیټ چې دی هغه کامیاب شي. یو خو به تکړه کسان کښېنو. دویم دا چې د پولنګ په کاؤنټنګ په کام کې په کم ټایم کې چې ګنتی روانې تاسو ټول به راغونډی کې د پولیس سټېشن خواته به ناست یئ. خبرې وکړله عزتمندو، یو خو د ټولو نه مخکې د مغبرې چې کم کیس دی هغه په عدالت کې دی. نه مې پکې اے سي ته وینا کړې، نه مې پکې ډي سي ته وینا کړې، نه مې په عدالت کې ستاسو ټول ته پته شي څه وسره چې په دې خبرو کې. زه درته ایمانن دا خبره وضاحت کوم او په ریکارډ یې کوم. دلته خو دا د قوم خبره ده، د مغبرې خبره ده، ټیک ده. زمونږ د پیرخانې زمونږ بابا دی، د هغې خبره ده. زه درته کلمه په دې خبره تېروم چې زما د ذاتي برید خبره راغلې ده، برید د ځمکې. په ایمانداری ورته وایم چې زمونږ په کلي کې یو ملکي ماما دی چې مشر سړی دی، تاسو یې پېژنئ چې د بابا له وختو دغه یو دوه درې مشران پاتې دي او یو مشر نیم بل دی چې زما ذاتي د برید مسله راغلې ده. قسم دی چې ما ولا غولېږلې دي. نو چې زه خپل برید له بل کس لېږم نو دا سوال نه پیدا کېږي چې د بل لپاره خپل اخرت ورکړم. بالکل دا کوم څه پروپاګنډه کوي یا څه کوي، نو دا بې بنیاده ده ملګرو. هر پارٹی انٹرا پارٹی الیکشن شوی دی، ناغر انٹرا پارٹی الیکشن ہے سلیکشن شوی شرمے نہ وای شرمے نہ ودی تقسیم کی بدنگ انٹرا پارٹی الیکشن شو مونږ دل هر سبا وجود انٹرا پارٹی الیکشن کو بیرسٹر گور زمون دے پارٹی چیئرمین راغلو خدا غی با وجود زمون نے بیڈ نشان واغستو. ابیا مرګرو یو اخری خبر ته بل کوما چې کله زمونږ نه بیټ نشانه غسو تاسو ټول ته پته ده چې په هغه شپه باندې درې پیری څلور پیری ټیم ایکسټینډ کړو. نیمه ګنټه بعد فیصله کو، ګنټه بعد فیصله کو مرګر دا ګنټه بعد او نیمه ګنټه بعد فیصله ولې لیټ کوله؟ زما او ستا لیډر عمران خان ته په جیل کې ناسو دا خبره ورته کوله چې زمونږ سره ډیل وکا دا مل پرې ده کلی پارٹی دیم ختمو تا په جیل کې ما چو او دا بیټ نشان هم دللو. عزت مندو زما او ستا عظیم لیډر جیل قبول کو، پارٹی پر دو لگولا، بیڑ نشان ختم کو، خو دا ملک پرے نہ خود زما استا پسر ڈیلو نہ کو پخپل ملک پر جیل کے پاتے شو مر گئے نہ مرتا ہے کیوں حق لینے بدی پاڑے کیم چی کل گڑے تے نشان سٹیم ہو دے کے وہ بلت پاڑے تا سٹیم نہ وہ خیدہ وہ بن کے دا بوا چھوے بدی پاڑے کی چی ریکٹ تے نشان ہو بلے تے بیرا چھوے دا زمونگا کمپین دے کور کور تے ورس ہوئے تیرشے میں حکومت درینیم کارا زمونگ پیر سے ان پی آئی پاتې شوی دی او زمونږ ټیک ہے 24 چې دی دا زه هر سړی ته وایم خو پته نه لګي وزن په دې خبره کې نه څوک پہ عمل نه کوي. زه وته دا پی کے 24 غټه الخلا پدې کې به درینم کارو کې هر سړی ته ځان رسول ډیر ګران کار دی. دا هغه سړی ته پته چې څوک پدې سیټ باندې هغه ته پته وي ما دا خو دې ګیلې کو زمونږ ګیلې دې مانی دي دوستا زګه چې بدرینیم کارو کې هر سړی ته ځان رسول دا ډیر ګران کار دی. امو خو دې عمران خان دا اجتماعي مپادو خبرې کوو زمونږ کو سي دي شاړي مونږ ته نه لونه نه لګي